नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वइज़ा जाअकल्लज़ीना युमिनूना बिआयातिना फ़क़ुल सलामुन अलैकुम कतब रब्बुकुम अला नफ्सिहिर रहमह अन्नहु मन अमिल मिनकुम सूअन बिजहालतिन थुम्मा ताब मिन बादिही व अस्लह फअन्नहु गफूरुर रहीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरतुल अनआम पारा सलोर पंजोस्तम नंबर आयत मक्की आयतन की द मुशरिकानो काफिरानो कबाहत और द शिरक तरदीद जिक्र शु उस पदी आयतन की ब्या हम द मुशरिकानो काफिरानो द शिरक तरदीद और द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिम्मेदारी जिक्र की। अल्लाह रब्बुल आलमीन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो फरमाई कि मोमिनान ताद अल्लाह रब्बुल आलमीन द रहमत खुशखबरी वर्क कि अल्लाह रब्बुल आलमीन रहमत दारेर ज़ियाद दुमरा ज़्यादती चिचा अमल को द गुनाह पना पोहे सरा और बे तौबा इस तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन बदी इंसान तमाफी वल्ला मुशरिकानो काफिरानो दखलु बुतानो खुदायानो इबादत को तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जिम्मेदारी जिक्र कई चिज़स्तासु पशान द बुतानो द गैरुल्लाह द इबादत ना मनकड़ी शविय तासु द अल्लाह सरा शरीकान जोड़ावी द अल्लाह न इलावा नूर खुदायान लटवी और दागी नखबल हाजतुन वाड़ी दागी इबादत कवल दस्तासु मरगी क्या पदे हाल के और कददी बुतान इबादत मा हुक्म ज़बबिया पदा वक्त की पसहीला पाते नशु ज़कमात अल्लाह रब्बुल आलमीन दलाइल राकड़ी अवताज अल्लाह पाक तकज़ीब कवई अल्लाह न मलक ब्याज मुशरिकान काफिरान द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम न मुतालबे शुरू नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यो मुतालबा दो च मंगा अल्लाह न मन को मंगा अज़ाब रावल याद सफादा बंदे मुंतद सरोज उगर सवा न मंगत उमनु च पैगंबर कदाम नशिकोरे न मुतदा हुआ च अज़ाब कर अल्लाह जल्ल शानुहु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ता ददे मुशरिकान काफिरान द सवालों जवाब वर्क दे काफिरान तो अवल चता सुमान द अज़ाब मुतालबा कोई द इख्तियार अल्लाह सर कमा सर द इख्तियार भी अज़ाब में भी दरबार द रोस्ते के सब खत्म शियो खुद इख्तियार द अल्लाह सर द सर और अल्लाह पाक वखर चिकला अज़ाब राव और तास मुतालबा की च अज़ाब बकल राजी ददे इल्म अल्लाह सर दा द गैब खबरुन दी और द गैब द खजानो और द गैब द खबरुन ददे इल्म सिर्फ अल्लाह सर और ब्याद अल्लाह पाक कमाल इल्म जिक्र की
چې د ټولو خزانو چابیان د الله سره که خزانه د عذاب، خزانه د رزق ده، خزانه د رحمت ده، خزانه د ثوابونو ده، او که خزانه د قیامت ده. د دې ټولو چابیان الله سره چې کله الله پاک دغه وخت راولي دا علم الله چاته نه دی ښودلی. او دا زموږ د مسلمانانو ایمان چې د غیب خبر صرف الله ته. اوس قیامت به کله راځي الله ته خبر. په دې قوم مشرکانو به عذاب کله راځي الله ته پته. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل ذمہ داری بیان کړه چې تاسو باندې مطالبه کوئ د دې علم د الله سره. او د الله پاک دومره زیات علم دی چې په اوچه باندې سدي، په لمده باندې سدي، دا ټول الله ته معلوم دی. دا زموږ ایمان دی. تر دې پورې چې یو ونه د پاڼې نه دا اونې نه یو پاڼه راغورځېږي هم د الله په علم راغورځېږي. او یو دانا چې په تیارو د ځمکه کې وي دا هم الله ته معلومه ده. او دغه پاڼه اوچه راغورځېږي یا دا پاڼه لمده راغورځېږي دا هم الله ته پته ده. دا ټول الله ته معلوم دي. نو دا د الله پاک کمال علم. او بیا الله پاک خپل قدرت ذکر کوي چې د شپې تاسو ذکیږي، تاسو روحونه وباسم د خوب په دوران کې دغه ما ته پته. او بیا چې کله د ورځې تاسو پاسي او د ورځې خپل کاروبار کې په دې ځپې بیا تاسو د خوب نه راپاسو خپل نیټه به پوره کړئ. او چې کله بیا د قیامت ورځ شي تاسو ټول به الله پاک ته مخې حاضرولی شي. نو د مشرکانو عقیده خو دا وه چې د مرګ نه بعد بل ژوند نشته. الله پاک فرمایي چې تاسو کله ویده کېږئ روحونه د نه وباسم دا هم یو قسم مرګ صرف دومره تعلق ستاسو د خوب په دوران کې پاتې شي چې تاسو ساه اخلي خوځئ راخوځئ نور ستاسو دوی تعلق د روح د بدن سره ختم کړئ. او بیا چې کله تاسو راپاسئ د روح هغه کامل تعلق ستاسو بیا پیدا کړئ د خوب نه پاسئ. او چې کله بیا دنیا کې ژوند ستاسو پوره شي الله پاک وړاندې به ستاسو واپسې وي. دا نه چې ستاسو عمل په دنیا کې دی او بیا بل ژوند نشته. تاسو به خپل عمل بدله ملاويږي قیامت شتا اگر چې مشرکان کافران تاسو دا نه مني. نو الله جل شانه فرمایي وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ او هر کله چې راشي تا کسان یؤمنون بیااتنا چې دی ایمان لري زمون پایاتونو باندې مؤمنان راشي. فقل فاستو فرمای پیغمبر علیہ السلام سلام علیکم سلامت یادی پتا سبحان كتب ربكم على نفسه الرحمه مقرر کړی دا فرض کړی دا استاد خپل ځان باندې رحمت انه من عمل منكم سوءا یقینا شان دا خبر دا چا چا عمل کو د ګناه بجهالت فنا کوه ثم تاب من بعد توبه واستلفظ د ګناه واصلح عمل صحیح فانه غفور رحیم بس یقینا الله پاک بخون کی مہربان وكذلك دارك نفسر الآيات من بیانو آیاتنا دپارا دی حق کارشی ولتستبین سبیل المجرمین او دپارا دی خواجح شی لارا دا مجرمانو قلتو فرمائے انی نحید یقینا زمن اکڑی شویم انددین اعبد الذین تدعون من دون اللہ چیز عبادتکم دا خدایان جتا سے عبادت کی سواد اللہ خدا اللہ نے علاوہ تاسو عبادت نور خدایان کوي دین زمن شوی قلتو فرمائے لا اتبع اهواءکم تابعدارینکم تاسو د خواہشات قد ضللت اذا بتاقی سرزبکم لا شفدا وقی کما تابعدار بساز د خواہشات وما انا من المهتدین زبن يقدا وقی ہدایت والا خلقنا قلتو فرمایا انی علی بینۃ من ربی یقینا یم فدلائل دخل رب طرفنا وکذبتم بیتاس تکذیب کوي د الله پاک شریکانو سره لټوي ما عندي ما تستعجلون به نشته زما
سره عذابنا چتا سمانا داغه پجلته سره مطالبه کوي ان الحكم الا لله نشتر حکم مگر د الله د پاره د عذاب راوستو يقص الحق الله پاک بیان نبی حق هو خير الفاصلين والله پاک بهترین فیصله کوونکی قل تو فرمایا لو ان عندي کچروی زما سرا عذاب اختیار تستعجلون بی چتا سو مطالبہ پجلتے داغی کوئی لقضی الامر بینی و بینکم مخامخا فیصلہ شروع کار پما بین زموستاسو کی واللہ اعلم بالظالمین او اللہ پاک خفیدی پظالمان باندی وعنده مفاتح الغیب او دا اللہ پاک سردی مفاتح الغیب خزانی دا غیب لا يعلمها الا هو نفیگی پدی خزانو دا غیب باندی مگر یو اللہ ویعلم ما فی البر والبحر او اللہ پاک بیگی پاک سباندی چیدی بزمک کچھ باندی و پلمد باندی وما تسقط من ورقت او نغرزیگی من ورقت حسیو غرزیدن کے پانا الا یعلمها مگر بیجن اللہ پاک غیلرا ولا حبت او نیو دانا فی ظلمات الارض فتیرود اسمتکی ولا رب او نیو اچ ولا یعلن ولا یابس او نیو اچس الا فی کتاب مبین مگر دا ڈول پلوح محفوظ کے اللہ پاک معلوم موجود دی هو الذی دا اللہ پاک اغزات یتوفاکم باللیل چو وفاقی تاسو پشپکی روحن استاسو نقبس کی پخوب کی ویعلم ما جراتم بالنهار او اللہ پاک بیگی باس چتا سے کوئی دورزی ثم یبعثکم بیه بیعب اللہ پاک را باسی تاسو قد ورس کی لیقضا اجر مسمع چی پرشی اغنیٹا مقرر چل دنیا جند ثم الیہ مرجعکم بیا اللہ پاک تر تقاس تاسو واپسی دا قیامت کی ثم ینبیوکم بما کنتم تعملون بیا اللہ پاک خبرداری در کتاس پاس چتاسو کے معامل رکول نبدل بتر کتاس تفاخرت